Dear students, Assalamu alaikum. Charge kai akhli 82,500 rupees and other charges yo other chidega akhli RS 82,500 82,500 रुपए अखली पस सर पर अखली पर राइटिंग 55 पेजेस 55 पेज पर 100 रुपये लिखी 55 पेजा पर 82,500 रुपये लिखी व्हाट इज हिज पर पेज रेट हो दद पर पेज दद यो पेज रेट सुमर दे रेट मंग वे देव چې منګه ریټ باندې سوالات هم کړي دا خو ریویو ایکسرسایز دی نو د دوس منګ ریټ معلومو چې یو کس 55 پیجه لیکي په 82,500 روپۍ باندې نو دا ریټ په څو راځي نو ریټ طرف ته وګورئ موږ به ولیکو چارجز یا ټوټل اماونټ د ټوټل روپۍ څو اخلي د اخلي 82,500 د ټوټل روپیس واخلي 82,500 اخلي او نمبر اف پیجز 100 پیجونه لیکي 55 د لګي د په 82,500 باندې 55 پیج لیکي نو وسو ریټ موږ معلومو ریټ از ایکوال ټو ریټ چې معلومو نو معلومو نو موږ به ولګو دا ټوټل اماونټ چې دی 82,500 به په 55 باندې تقسیم کو نو دا به ریټ پر پیج راوځي ریټ په سره راوځي دا به راوځي ریټ پر پیج د یو پیج د لیکلو ریټ سره نو هغه راغی 82,500 ډیوایډ بای 55 دا اوس که خیال وکړئ دا په 5 باندې تقسیمیږي د دې باخره کې 0 دی د باخره کې 5 دی 5 11 دا 55 یو نه 11 راغی دلته 5 1 دا 5 3 اخوا شو 32 شو 5 6 دا 30 25 شو 5 5 دا 25 اور سره 2 0 پاتې دي نو دا راغی 16,500 د 82,000 نه پاتې شو وسو دا راغی 116,500 ډیوایډ بای 11 نو که په 11 باندې دا تقسیمیږي 11 1 دا 11 دلته دا کټ کوي 11 1 دا 11 پای په اخور کو 11 5 دا 55 او 2 0 نو د دې جواب راغی ریټ پر پیج is equal to د ریټ راغی 1500 دا زمونږ جواب شو چې د یو پیج په 1500 روپۍ لیکي یو پیج په څو لیکي په 1500 روپۍ لیکي ګوره سوال ته بیا وګورئ ښه آسان سوال دی یو اتر دی یو لیکونکی دی چې هغه 82,500 روپۍ اخلي 55 پیجه پې لیکي 55 پیجه لیکي واټ ایز هیز پر پیج ریټ هو د یو پیج ریټ په څومره د ریټ څومره دی چې دی به پر پیج په 100 روپۍ لیکي نو موږ به ولګو ټوټل اماونټ 82,500 دی نمبر آف پیجز 55 دی نو موږ به ریټ پر پیج 82,500 ډیوایډ بای 55 وکړو نو دا ما لول په 5 تقسیم کړل 5 11 دا 55 بیا 5 1 دا 5 دلته 32 شو 5 6 دا 30 او 5 5 دا 25 دا 2 0 به وخیږي دا راغی 16,500 ډیوایډ بای 11 چې 16,500 به 11 تقسیم کوم نو 1500 راغی زمونږ سره ریټ پر پیج راغی 1500 نو مونږه ریټ معلوم کو چې هغه د یو پیج د لیکلو سره راغی 1500 راغی نو امید ساتم چې دا سوال به تاسو زده شوی او د دې شانتي نور سوالات به تاسو ښه په اسانه باندې